أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم یو ډیر زیات مونږ نه بیا بیا تپوس شوی د دې اوږې د درد په باره کې د اوږې درد چې دی نو د دې مختلف قسمونه دي نو د دې په باره کې مونږ نه تپوس شوی نو ما وی چې په دې باره کې تاسو ته یو څو خبرې وکړو د اوږې درد چې دی نو په دې کې یو عام درد چې دی کم چې زیات مونږ نه تپوس شوی هغه د فروزن شولډر باره کې و چې کم کې دا اوږه درد کوي او بل دا داسې جام شوي فریز شوي نو یو خو د دې زیاته وجه چې ده نو هغه د شوګر په بیمار کې دا ډیر زیات کیږي چې چا شوګر او خاص کر کنټرول نی نو باغې کې د اوږې دا درد چې دی نو دا ډیر زیات عام نه دویم عام دغه کم کې دی شي د دې په میډیکل دغه کې تاسو په یو نه بستا سره لپاره لکه ګرانې خو آسان الفاظو کې لکه تاسو ته زده ویلی شم چې عام لکه څنګه د دروازې یو قبضې او کله دا قبضه چې دا نو دا د دروازه چې تاسو کلاوي هغه پوره نه کلاوي یا سزا پورې لړ شي خو بیا نور نه ځي قبضه جام شوي نو دغه شان دا اوږې دا جوړ چې دی نو دام زمونږ داسې دی یو خو دا چې دا دې موومنټس چې دي کم لکه داسې مونږ بره بوزو دیخوا هم راوستی شو شاته هم بوزو داسې ماندې هم بوزو نو د دې دا خپل نارمل موومنټس دي ښه بوره بره دلته بوتلی شو کله چې دا فروزن شولډر وشي چا ته نو دې کې اکثر زیات لکه مونږ ته چې مریض وایي نو هغه وایي چې زه کمیس چې اچوم نو ماته په دې کې تکلیفي یا جیب نه سره رالم نو ماته تکلیفي یا چا سره لاس ملاوم نو ماته په دې کې هم درد کیږي یا کله کله دې داسې ولاړی چېرته څوک راشي او لاس سره داسې ولګي نو هغه کې د ته یو ناڅاپي یو سډن داسې زیات درد ورته وشي پکې نو یو نو دا اکثر د دې کمپلینټ سره چې دغه شي نو بیا مونږ ته راشي نو د دې زیات چونکه ما وایي چې د شوګر په مریض کې نو پاغه کې خو په علاج کې اول دا کوشش پکار دی چې شوګر ډیر ښه کنټرول وي چې ښه فل کنټرول وي نو بیا هغه نه پس د دې علاج لږ آسان شي دغه شان که نور عام بیماران دي نو پاغه کې بیا چې چاته شوګر نه وي او بیا هم ورته فروزن شولډر شوي نو په دې کې یو خو د دوایانو کار لږ کم دی دوایي پکې مونږ ورکو خو هغه په دې کې لږ کم کار کوي خو د دې نه علاوه د دې کې د ورزش کار ډیر زیات دی نو یو مونږ اکثر بیمار ته وایي چې ته داسې په یو دیوال باندې لاس کېږده او هغه لرو رو دا لاس داسې بره بوزه او یا په دا سایډ باندې یا ورته داسې ووایي چې په دې ترخ کې داسې یو تکیا کېده چې دا لږ ستا دا ترخ لږ داسې کولوي لږ ډیر ټایمه پورې چې پرته یې پکې نو یو دویم ورزش دا دی دریم چې دی نو هغه زیات اکثر مونږ بیمار ته چې تا ته داسې ښکته کا خپل زور ته پرېږده او دې له داسې چکر ورکوه په خپل نارمل چې کوم د دې وزن دی په هغې باندې دې له دا چکر ورکوه نو د دې ورزشونو رول پکې ډیر زیات دی او چې کوم مریض اکثر غلطي کوي نو هغه اکثر دې له ټکور ګرم ټکور ورکوي نو دا پکې لږه غلطي ده چونکه په دې کې دنه پړسو بي نو دلا یخ ټکور پکار دی د وورې ټکور پکار دی ولا اکثر کتا سو دلا کله د وورې ټکور ورکې او هغه نه پس زر دا ورزش کوي نو هغه ټیم کې ویو تکلیف هم کمی او ورزش هم لګ اسانی کله چې دا ټول کم چې ټریټمنټ ما یاد ک کدا اوشي او سره د دیم بیا کارونه شي نو بیا مونږه دا څه کوو چې بیا مونږه په دې جوړ کې یو انجکشن لګو نو زیات تر خلک چې دی نو انجکشن سره ټیک شي انجکشن هم ډیر په اسانه لګي اې کې سدونه په جوړ کې مسله نه کله کله چرته ډیر کم هغه داسي چې خلک چې اغه د انجکشن سره هم فرق نه شي نو اغه را پاره بیا علاج چې دی نو هغه داسې دی چې دی مریض لا نشه ور کړی شي او په نشه کې ولا دا جوړ کولو کړی شي نو اغه بس بیا بیمار ته وي چې یاره ته په دې باندې اوس مخ کې نور ورزشونه به کوا نو دا یو څو خبرې وې د دې فروزن شولډر په باره کې نو ما وی چې تاسو په لګ پوي کو ډیره مهرباني